په غیر معمولی سیمو کې ژوند لکه په شمالي قطب کې، دلته ښایي د ویټامینونو هیڅ کومه سرچینه نه وي. خو آیا انسانان دلته په دوامداره توګه ژوند کولی شي؟ د قطبي سیمو څیړونکو ته جواب څرګند دی. ویټامینونه باید د الوتکې د لارې راوړل شي. د الفرد ویګنر انسټیټیوټ محققین په دې ډول نهه میاشتې د نوي مایر درې په نوم اډه کې سره تیروي. هر ورځ تازه میوه او ترکاري ورسیږي. کاناډایي توکمپو ویلم مور استیفانسون سل کاله مخکې یو بل کار کاو. هغه د انویت قوم په څیر خوراک کاو چې یوازې غوښه خوري او سل په سلو کې روغ هم پاتې شو. کارپوهان د انویت قوم خوراک ته حیران وو، دا چې یوازې غوښه یې خوړله نو ولې ناروغۍ نه لرلې. پرته له میوو او ترکاریو څنګه کافي ویټامین سي ورسېده؟ جواب ډیر ساده و. د سمندري سپو، نهنګانو، کبانو او غوازن غوښه د ویټامین سي په شمول ټول ویټامینونه لري. د انویت په دودیزو خوړو کې دغه ویټامینونه نه ورکیږي، ځکه چې غوښه یې تل اومه خوړله. هغوی غوښه نه پخوي چې همداسې تازه او نه یخ وهلې ښه خوند هم ورکوي. خو په افریقا کې د دښتو اوسیدونکي ډیر لږ وخت غوښه خوري. اوښان د بارلیک دولو په خاطر ارزښت لري چې نه یې حلالوي. خو د بیدو او توارق قومونه څنګه خپل ویټامینونه پوره کوي؟ دغه جواب لومړی ساده بریښي، کله چې په یوه شنه ساحه یعنی واحه کې هم وي. دلته کافي میوه او ترکاري شته. دغه کوچیانی قوم د کاروانونو دودیز خواړه چمتو کوي. د ګدنو په دغه لیټۍ کې په عنعنوي ډول یوازې خورما ورګډیږي، خو خورما بیا ویټامین سي نه لري. یعنی دغه کوچیان په دښته کې د ګرځېدو پر مهال کافي کاربوهایډریټس یا نشاسته خوري، خو ویټامین سي نه. هغوی مجبور دي له هغه ویټامین سي څخه استفاده وکړي چې په بدن کې ذخیره شوي وي. هغه ورته کفایت کوي، ځکه چې تر بلې شنې ساحې پورې یوازې حد اکثر دوه اونۍ سفر وي. نارینه اوښان یې ډېر پیاوړي دي او اوږده مزلونه کولی شي. خو په کینیا کې بیا د اوښانو ساتونکي هم ماده او هم نارینه اوښان ساتي. هغوی په ونیو په دښتو کې ګرځي، ځکه چې ښځینه اوښانې هم ورسره وي. د ماده اوښانو شیدې چې د شپنو اصلي خواړه دي، دوی روغ او تکړه ساتي. دا ځکه چې دغه شیدې ډیر ویټامین سي لري. د پیړیو راهیسې انسانانو په دې ډول په غیر معمولي سیمو کې ژوند کړی دی. ژوند یې ډیر سخت تیر شوی، خو د ویټامینونو قلت پکې هیڅکله هم اصلي ستونزه نه وه.